د ګیلمن وزیر مور له پښتنو سیاستوالو غوښتي چې د پښتنو د قومي جرګې ملاتړ وکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د شهید شوي غړي ګیلمن وزیر مور چې دا مهال د عمرې د ادا کولو په موخه مکې ته تللې ده، په یو ویډیو پیغام کې د پښتونخوا او کویټې له پښتنو مشرانو غوښتي چې د اکتوبر په 11مه کېدونکې جرګه کې دې له منظور پښتین او یاد جرګې څخه ملاتړ وکړي. نوموړي په یوې ویډیوي پیغام کې د پښتنو پر سیاسي مشرانو اسپندیار والی خان، مولانا فضل الرحمن، محمود خان اڅیګزي او نورو غږ کړی چې د اکتوبر په 11مه نیټه د کېدونکې قومي جرګې څخه دې ملاتړ وکړي او د پښتنو اساسي ستونزو ته دې تام شي. د ګیلمن وزیر مور د پښتنو مشرانو ترمنځ پر اتفاق ټینګار کړی او ویلي دي چې خپل زوی یې د پښتون قوم لپاره قرباني کړی دی. ټاکل شوي چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د اکتوبر په 11مه نیټه په پښتونخوا کې یوه لویه قومي جرګه راوغواړي او په دې جرګه کې د پښتنو پر ستونزو او د پاکستان له حکومت سره په پرتو کشالو بحث وشي. دا پریکړه وروسته له هغې وشوه چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی ګیلمن وزیر په اسلام آباد کې له زخمي کېدو وروسته شهید شو. د نوموړي پر شهادت په افغانستان او پاکستان کې میشتو پښتنو پراخ غبرګونونه وکړل او د هغه مړینې د پاکستان د ریاست کارو باله. دا به لومړی ځل وي چې په پښتونخوا کې لویه قومي جرګه رغوښتل کېږي. په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې تیر کال کې د ډالر په وړاندې د افغانۍ ارزښت څه باندې 10% لوړ شوی. د افغانستان بانک وایي چې په تیر یوه کال کې د افغانۍ ارزښت د نورو بهرنیو اثارو په وړاندې 10.25% لوړ شوی. د دغه بانک مسؤلین زیاتوي چې په تیر یوه کال کې د معقولو پولي سیاستونو په اساس په هیواد کې د انفلاسیون کچه منفي 6.6% ساتل شوي چې د وړم کال په پرتله یو مطلوب حالت کې بلل شوي. د افغانستان بانک مسؤلین وایي هڅه کوي چې په هیواد کې د برېښنایي بانکوالۍ د پراختیا لپاره نوي اقدامات ترسره کړي. د یاد بانک مسؤلینو په وینا چې دا مهال د سوداګریزو بانکونو ټولې چارې د اسلامي شریعت په رڼا کې له سود پرته ترسره کیږي او د افغانۍ ارزښت د امریکایي ډالر په وړاندې څه باندې 10% لوړ شوی دی.